السلام علیکم ګرانو کتونکو دین تفهیم زم شاجي ګرانو کتونکو مونږ دلته نوخار حضرت کاکا صاحب کې ولاړو لږ سات مخکې دلته د حضرت کاکا صاحب د 304 متیا د اورس درې ورځو اورس چې کوم اخرنۍ تقریبي پرچم کشایي وي هغه پرچم کشایي وشوه. ډېره لویه تاریخي چې کومه جنډه ده هغه اوچته کړې شوه. سابقه صوبایي وزیر اطلاعات بیرسټر میاں فیروز جمال شاه کاکا خیل هغه د دې تقریب مهمان خصوصي او نور علماء کرام هغه هم موجودو. ګرانو کتونکو نوخار کې حضرت کاکا صاحب د مزار د خطه دا یو تاریخي اهمیت لري. او د 304 اتیا او د 315 اتیا دغه کلونه تقریبا کم او بیش 400 کاله د دې تیر شوي دي او نن هم دا خطه دا کله دا په ټوله دنیا کې آباد دی. مونږ چې ګورو نو کم دی کې چې د دې ولیانو د دې د الله بندگانو د نیکو بندگانو سلسلې تیرې دي نو په دې غرونو کې ورته الله تعالی چینی راوستي دي او هغه چینی د مالټو او د رزق په صورت کې هغه د دنیا تخکاری. د حضرت کاکا صاحب رحمت الله علیه د هغې قصې ډېرې زیاتې مشهورې دي او کوم چې د هغې د ژوند حوالې دي د هغې تاریخ دی نو هغه ډېر لوی دی. هغه په یو څو منټه کې نشي بیانېدی. په هر حال مونږ په دې باندې د خبر بنیاد باندې مونږ خبره کوو چې دلته کې نن د تیرو درې ورځو نه 250 پولیس اهلکار تقریبا دا به 300 ترسي چې په دې لاره باندې راوالي غیر چاپیره غرونو باندې پولیس اهلکار تعینات دي د ملک د مختلفو حصو نه بلوچستان نه افغانستان نه غیر چاپیره چې څومره علاقې دي دلته ګڼ تعداد کې خلک هغه را روان دي. دلته 3 ورځې مسلسل یو میله هم لګي او هغې کې د مختلفو علاقو نه خلک کاروبارونه هم راوړي هغه دلته کې خپل مزدوریانې هم کوي. دلته د لنګر که مونږ ووایو نو ډېر لوی وسیع و عریض لنګر هغه شروع وي. لنګر عمومي طور باندې د کال 12 میاشتې هغه جاري وي خو د عرس په ورځو کې د لنګر کې تیزی راځي او مختلفو ځایونو نه خلک راځي او لنګر خپل راوړي دلته کې او دلته چې کم میلمانه راځي نو هغوی ته پیش کوي. اوس هم تقریبات جاري دي او د شپې 12 بجې به نن د دې تقریباتو د 3 ورځو چې کوم تقریبات دی د هغې اختتامي تقریب وي او هغې ته به هم میلمانه علماء کرام راځي او هغوی به پکې حصه لي. زمونږ دلته د میډیا چې څومره ملګري دي هغوی نن ټوله ورځ دلته د کاکا صاحب په دې خطه کې تېره کړه په دې مزار کې تېره کړه او خپل چې کوم پروفیشنل د هغوی سلسله وه هغوی چلولې ده. ما سره زما ملګری شاجي خالد نظیر او د کمرې پشا چودھری عدنان اسد او شعیب اوان نور زمونږ ملګري دننه ولاړ دي فضل نبی او ماجد خټک کامران خټک دا موجود دي. زه به شاجي نه تپوس کوم چې شاجي دلته څه ګورئ ته یاره حافظ صاحب هر کال چې کوم دی هغه از به روایت چې کوم دی کاکا صاحب کې میله لګي او د هغې چراغان وي او 3 ورځې مسلسل دا وي او ډېر دنیا خلک راځي کاکا صاحب ته او د پاکستان د ګوټ نه د هر صوبې نه خلک را روان دي. او نن میاں فیروز جمال صاحب چې کوم تقریر وکړو کوم خطاب یې وکړو خپل کاکا خیل کوم کاکم چې مریدان راغلي هم یو تاریخي خطاب و او د دې لنګر چې کوم دی د دې لنګر 1 روپۍ هم نه وي او دا خبره وکړو د دې تاریخي خطاب او موږ هر څه په خپله باندې کوو. نو میاں کوم چې کوم دی هغه ژوندی دی او ښه دا نن چې ګورو الله ډېره مونږ ته مزه راکوي پرچم کشی وشوه او ډېر ښایسته دغه و. مهرباني. خالد نظیر صاحب څه به وایي دا نن چې کوم تقریبات جاري دي دې حوالې سره حافظ صاحب 25 کالو نه هلته صحافت کې حافظ صاحب کاکا صاحب د پاکستان نه بلکې پوری دنیا په دغه کې دا یو لوی تاریخ لري. میاں کسي ګل بل چې میاں کسي ګل دلته کې مزار دی په دې کاکا صاحب کې او هر کال یو تاریخي اورس مناویږي. نن بیا 13 جنوري 2026 دی او تقریبا 250 بیا چې کوم نو دا دغه اورس دی دلته لږ سات مخکې میاں فیروز جمال کوم چې صوبایي وزیر اطلاعات پاتې شوی د نوخار هغه په دې باندې پرچم کشي وکړه او اورس په میله دغه موقع باندې شاته میله هم لګېدلې د ماشومانو لپاره زنانو لپاره. نن هم بلا خلک روان دي دا اورس نه وي نو کاکا صاحب ته هسې عام ورځو کې دنیا دلته کرامات یو د مزار سلام کوي څه حاجتونه وي څه دغه وي حاجت پوره کولو والا الله دی خو کوم چې عقیدتمند دي دلته کې راځي او دلته کې خپل چې کوم دی دغه کوي کالو سره جاري وي. کامران خټک صاحب زمونږ سینیر صحافي د نوخار هغه موجود دی. کاکا صاحب رحمت الله علیه مزار ورس تفیب بھائی پورا دنیا کې دین کول والا کم بزرګان دي هغوی خپل کردار ادا کړی دی خپل وخت کې او چې چا ادا کړی نو هغوی نوم ژوندی پاتې دی او دا دومره خلک چې راځي نو دې نه دا ثابت ده چې یاره دې مشرانو دین کار کړی دی. خو دلته راتلل دا دي چې کم خلک راځي چې هغوی یو سبق یې زده کړي چې دا کم مشران دي بزرګان دي دوی دین خورلو خپل یو ذمهواري ادا کړې ده او چې موږ هم دلته نه لاړ شو چې موږ هم دا وایو چې موږ هم دین خورو او نو دا چې کوم دی مشران هم به دوی ته په دې ثواب میلاویږي او انسان چې دی نو ولې چې کوم مشران تیر دي دین د هغوی رب او مخلوق منځ کې تعلق جوړ کړی دی
نو کم خلک چې راځي نو هغوی ته مې دا یو دغه دی سبق دی یو دغه دی چې دا مشران راغلي په غرونو کې دلته کېو په غرونو کې هم دی نه دین کار شوی نه دی دین خور کړی دی نو پکار دی چې موږ هم دلته نه ځو کم خلک راغلي دي دین دپاره خورونو لپاره خپل صلاحیتونه دي دغه کې نو څنګه چې دی نوم ژوندی دی دغه شان دی نور خلکو چې کم څوک دین کار وکړي نوم هم ژوندی وي. مهربانی عدنان بھائی آپ کیا کہیں گے؟ جزاک اللہ صدر صاحب. ایسا ہے کہ اگر آپ دیکھا جائے اولیاء کرام کی زمین پہ ہم کھڑے ہیں ضلع نوشہرہ, جیسے کہ آپ نے اپنے ایک بیان میں بھی کہا اولیاء کرام کی زمین پہ ہم کھڑے ہیں, اور یہی اولیاء کرام جو ہیں وہ اس خطے کے لیے ایک پہچان بنے ہیں, اور یہ پہچان جو ہے اس کا ایک سلسلہ آج آپ نے دیکھا کہ کاکا صاحب کا 384واں جو عرس مبارک ہے وہ اختتام پذیر ہو جائے گا آج رات 12 بجے. 3 دن سے جاری جو تقریبات تھی وہ خیر و عافیت سے انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ 12 بجے اختتام پذیر ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر دیکھنے میں ایک بہت زبردست بات یہ نظر آئی کہ یہاں پر صرف ضلع نوشہرہ نہیں, ادر پنجاب کے لوگ, سندھ کے لوگ, یہاں پر ہم نے بلوچستان کے لوگ, افغانستان کے لوگ بھی ہم نے یہاں پر دیکھے. یہ بہت بڑی بات ہے اور یہ ہمارے لیے سعادت کی بات ہے کہ ہم مہمان نواز لوگ جو ہیں وہ ان کو ویلکم کرتے ہیں ہم اس کاکا صاحب کی سرزمین پہ. اور کاکا صاحب کی سرزمین جو ایسی ہے یہاں سے لوگ دعائیں لے کے جاتے ہیں, اور وہ دعائیں جو کہ ان کے کام آتی ہیں. اور یہاں پر عقیدت مندوں کا ایک تانتا بندہ ہوا ہے, اور نیچے میلہ آپ نے دیکھا, دن کے ٹائم لگا اور کافی اسٹال لگے. تو ہماری دعا ہے جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں اور دیکھنے والے ان کے لیے بھی ہماری دعا ہے کہ اللہ ہمارے پاکستان کو زندہ رکھے, آباد رکھے, اور ہم لوگوں میں پیار و محبت اور افہام تفہیم جاری رہے. کتونکو کاکا صاحب متعلق کومه وایو نو دا زرخیزه خوره ده. دلته نه دغسې شخصیات نن هم موجود دي, په تېرو علاقو کې موجود, په تېرو وختونو کې موجود او مختلف چې کوم غټ غټ نومونه دي نو د کاکا صاحب سره هغه اثرات چې کوم دي د دې نیکانو خلکو, د دې بزرګانو خلکو, هغه په دې علاقې په دې خطه باندې که د کلي حده پورې وایو نو کاکا صاحب, او که بیا پوره وایو نو پوره ضلع او پوره د نوخار د دې کاکا صاحب د غرونو نه والې تر چراټ غرونو پورې زمونږ په دې علاقه باندې دا سلسلې جاري دي. او دغسې که مونږ ووایو نو د دې هستیانو دواګانې دي او د هغې اثرات نسلونو پورې مونږ اورېدلي دي چې وایي یو بزرګ په کومه علاقه کې تیر شي نو د هغې په څو پیړو باندې د هغې اثرات وي که نه. نو دغه اثرات نن په دې علاقه کې مونږ ته مختلف قسمه وسایلو په صورت کې ښکاري, ټیلنټ په صورت کې ښکاري, شخصیاتو په صورت کې ښکاري, د اګریکلچر کې ترقۍ کې ښکاري. نو دغه یو سلسله ده جاري ده, او نن مونږ خبر بنیادی طور په دې باندې خبره کولو, خپل ویور سره خپل د دنیا کې کم کم ځای کې خلک موجود دي نو هغوی ته د دې نوخار دا رڼا دا مونږ په دې کیمره باندې رسول غوښتل. اجازت غواړو د الله په